فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. دا د خېټې د نوړای خبره وه چې د بني آدم په دې خېټه کې د رزق پاکي نو عمل به قبلیږي او عبادت به قبلیږي او ثواب به ملاویږي. که کله د رزق حرام او ناجایز او خبیثو نو د انسان په عبادتونو باندې او په عملونو باندې به اثری. عبادت کې به هغه جان نه وي، عبادتونه به قبلیږي نه. دواګانې دا انسان که غواړي نو هغه به قبلیږي نه. او دغه شانتې د هغه حرامو هغه بې برکتي چې کوم ده هغه به په کور کې مخکاره وي، هغه به د انسان په دې بدن باندې مخکاره کیږي. دغسې د حرامو هغه اثرات دا به په هغه اولاد د ده کې مخکاره کیږي. او دغه شانتې د ده په ټول مال حال کې به د هغه مردارو هغه اثرات هغه په نظر راتلی شي او هغه به لیدی شي. قرآن پاک پاڼه په پاڼه باندې چې ګوري نو په دې خبره باندې زور کوي چې ستاسو رزق دې پاکي، ستاسو د خولې دا نوړی چې کومه ده د دې کوشش کوئ چې دا پاکي. حدیثونه د نبی علیه الصلوۃ والسلام چې ګوري نو بېشماره احادیث او روایات دي چې ګوره ډوډۍ پاکه، رزق پاک پکار دی چې حرام ګورې نه وي. د صحابو زندگی که ګوري مزدورۍ یې کولې، ګران ګران کارونه به یې کولو، خدمتونه به یې کولو، نوکرۍ به یې کولې د دې دپاره چې زما دا رزق دې پاکي، د دې دپاره چې زما د خولې دا انوړۍ چې کومه ده دا د حلال انوړۍ وي او مرداره دې نه وي. که چرته کې صحابه کرامو په خطایې باندې مردار انوړۍ خوړلې ده او خېټې ته تلې ده او بیا وروستو خبر شوي دي نو الټۍ به پې کولې او ټرای به دا وا کوشش به دا و چې دغه مردار کسنوړی د ما خېټې ته تلې ده چې دا زما د خېټې نه بار روزي او دا بار وغورځومه. دا واقعات د صحابه کرامو دا د هغې هغه احتیاطونه و. دا یو ډېره بنیادي خبره وه او که چېرې دا خبره برابر شوه رزق زمونږ استاسو پاک شو نو بیا د عبادت مزه به بل شانتی، بیا د مونږ د روژې خوند به بل شانتی، بیا زمونږ دعاګانو کې به اثراتی. د الله نبی صلی الله علیه وسلم ته صحابی راغې او یو درخواست راوړی و چې زما دپاره سوال وکړه چې الله پاک ما مستجاب الدعوات کی. مستجاب الدعوات دې ته وایي چې زه دعاګانې کوم او هغه قبلیږي. د الله په دربار کې داسې دعا د ما په حق کې اوغاړه. نبی محمد صلی الله علیه وسلم د ټولو انسانانو پیریانو د ټولو عالمینو دپاره رحمت دی. داسې یو خبره وکړه چې زما استا پورې هم د هغې فایده راورسېده او تر قیامت پورې د هر مسلمان دپاره فایده ده. او دی ورته ووایي هغه صحابي ته چې ته خپله نوړۍ پاکه کا، رزق پاک کا، نو ستا دعاګانې به قبلیږي.
دغه صحابي ته وی چې هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د مطالبه داوا درخواست دارا وړو چې زما د پاره الله ته سوال وکړه چې الله زما دعاګانې قبولی کی. نبی صلی الله علیه وسلم وی چې رزق دې پاکی نو کاغه ته یو کاغه دے دے او کاغه بل دے بیا به دعاګانې قبلیږي. دا بنیادی خبره وا. خو په دې زمانه کې د دې خبرې تپوس خامخا خلک کوي چې هلکه ته کومه پاټۍ کې هلکه د مولانو په کومه ډله کې هلکه د سیاست په کومه پاټۍ کې هلکه کم لیډر سره هلکه کم مکتب فکر والی ته دیو بندی سره تعلق ساتې او که نه هلکه ته تبلیغی جماعت سره تعلق ساتې او که نه ساتې بس که زما د فرقې او زما د ډلې سره یې تعلق دی نو هغه به زما پړه کې به د هغه قدر وي او که چېرې زما د ډلې او زما د فرقې سره یې تعلق نه دی نو بیا ته نه زما اړه موړ غوندې دی چې یاره دی جوړ بله ډله کې دی. نه دا تپوس پکار دی چې یاره د دې بنده دا کمایي چې کمه ده دا رزق چې کم دی دا حلال دی او که دا حرام دی. بنیادی خبره خدا ده چې دا پروا ساتل پکار دی. مونږ دا زده کړي دي چې خپلې مخې ته به یې خوري مونږ دا زده کړي دي چې په ښي لاس باندې به یې خوري مونږ دا زده کړي دي چې پوکې به ولنه ورکې مونږ دا زده کړي دي چې نوړی به بویې نه مونږ دا زده کړي دي چې د بل د مخې نه به خوراک نه کې مونږ دا زده کړي دي چې د بل د مخې نه به لوښې ځان غاړې ته نه را دی خوا کې مونږ دا زده کړي دي چې مینځ کې به اوبه نڅکې مونږ دا زده کړي دي چې په کیڼ لاس باندې به نه خوري دغه شانتې مونږ دا زده کړي دي چې بسم الله ورباندې وایا دا دعا ورباندې وایا دا ټیک خبره ده. دا زده کول دې ښه کړي دي چې زده کړي دي خو د دې نه مخکې دا زده کول پکار دي چې دا مخې ته کوم شی پروت دی دا څه شی دی. هسې نه که چېرته کې د یو قبر په نوم باندې یو منښت یې کړې وه یو پیسکورۍ یې حلال کړی و ته وایې چې ښی لاسو او ته وایې چې بسم الله سره او ته وایې چې خپلې مخې ته نه لا اول وګوره چې مخې ته د خندیر غوښه پرته ده لا اول وګوره چې دا مخې ته طعام چې دی دا حرام دی او که دا حلال دی نو بیا به بسم الله و بیا به دا نورې خبرې. مونږ دا بنیادی خبره پکې پرېښې ده چې بس دا نورې مې یادې کړې دي چې آداب د خوراکونو راته یاد دي خو دا ادب راته نه دی یادو چې ډوډۍ ګورې پاکه پکار ده دعا بالا غي قبلیږي رزق ګورې پاک پکار ده عبادت په الا غي قبلیږي د رزق د نوړې مثال خو د تیلو دی د پیټرولو دی گاڑی با برابری دا گاڑی رفتار با برابری دا گاڑی انجن با برابری کلک تیل پک خیسته دی او پاک دی لیکن کلک تیل او پیٹرول پک ناولی دی تیل او پیٹرول پک اوبو والا دی نو دا گاڑی رفتار خراب دی دا گاڑی آواز خراب دی دا گاڑی انجن خرابی گی او گاڑی با دا تودری گی او دی کا سٹارٹ بشی دا ولی پیٹرول پکې خراب دی. دغه شانتې ر دې ډوډۍ مثال لې چې دا خېټه کې دا صحابه کرامو چې وی نارې تېرولې دا صحابه کرامو چې سو سو وخته نه خوړه دا چې د اوربشو ډوډۍ به خوړه دا زما او ستا دپاره تعلیم او تربیت دی چې غوړه دې نه وي د غوړې حرامې او د مردارې نه سپوره حلاله غوره ده. د غنمو ډوډۍ چې مرداره ده دا غینه د اوربشو غ ډوډۍ چې حلاله ده دا غوره ده او دا پاکه ده. دغه شانتې د غنمو ډوډۍ دی نه وي چېرته کې مثال د جوارو دی چېرته کې مثال د چڼي دی بل څه شی دی خو چې پاک خوراک دی دا بنیادی خبره ده او دا سوچ پکار دی چې صحابه کرامو هم دا کوشش ټوله زندګۍ کې چې زمونږ رزق دې پاکي مونږه دا سوچ نه دی کړی چې زه د خپلو بچو نه خو ګیله کوم چې زما دا بچې نافرمانه دی
زما دا بچے زما قدر نہ کئی، زما دا بچے د مور احترام و عزت و خدمت نہ کئی، زما دا بچے بد اخلاق دے، خدا سوچ پکار دے چستا دے بچی د بدن دا غوخا دا د حلال نہ جوڑا شوی دا او کدا حرام نہ جوڑا شوی دا، دا دکی چې دا بدن کې کما غوخا جوڑا شوی دا، دا پالنا دا دے معشوم دا روزنا دا تا پسنگ مال او پسنگ پیسو باندے کڑی دا، سوال نہ پیدا کی گی چستان وڑے پاک دا، ستا رزق پاک دے، نستا بچے چھ دے پاغ باندے بم ستا دا غا پاک ان وڑے او دا پاک رزق اثراتی، اچھے پاک نہ دے صفا نہ دے نگوریات ساتا کور برے دا مرزون نہ نخالی کی گی، اولاد بری د جنجالونو نه خطا کیږي، د جنجالونو د غمونو نه به بچی نه خلاصیږي، او بیا به ول شپک پانډا پاکټ امتحان لالی او ټکه به وتنه یادیږي، پاکټ به ولالی رنه کل لپاره، ټیسټ پیپر به ولالی د نقل لپاره، ګایډونه به ولالی د نقل لپاره، او په مازغو کې به ټکه نن خلی، دا ټول سرات تیر دی خبرې چې زما استا روزی خوراک دا سنگ دے، دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیو چھ دا سے دور را روان دے، گورا دا پیشن گوئی واد نبی علیہ السلام چھ یأتی علی الناس زمانن، پا خلق باندے دا سے دور را روان دے، دا سے ٹھیم را روان دے، نبی علیہ السلام فرمائل لا یبال المرء چی او سڑے با دا پروان کئی ما اخذ منها، چی دا مال دا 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 کمی غالی نراغل دے، دا رزق دا دا پا کمالار باندے کور ترار سے دل دے، دا پروا بینی چی امن الحلال امن الحرام، چی زما دا ڈوڑے حلال دا او کارام دا اس پروائے نشتا، پا دے باندے خبکان نشتا چی دا خوما دا رشوت پیسے روڑے، پدے باندھ نہ جی بے ڈک دے جی بے ڈک دے، یو سو روز رزب مخ کی چتا جیل تا تلیو من آگا جیل کے او سڑے ہو چے بار رات لوے ہو وی پیسے را کا میں رسی شی پیسے وی دا تو اس زینو لکا منگ ہو دیتا ناسیو میں اولی دا ما مڑی کڑیو ما غلا کڑیو خور جمعات نوی درست کڑے رہو سبق دے ویلے رہو ریشا دی ویلی دی رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تانے میں، رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، پدی خبر باندھی گنانگار امچدا اللہ نم میں غستو، پدی خبر باندھی گنانگار ماں چریشا میں وے، پدی خبر باندھی گنانگار ماں چدا اللہ خبر میں کولا لا یخافون لومت لائم، نگورا وی مونگا ماخام داش مارو اسڑی وی مونگا ماخام داش مارو دا پیسو تا مونگ دیتا ناسیو میں دا غلا پیسو تا حرامو پیسو تا دا رشوتو پیسو تا دیتا بتا گوتا لام دے او دا بتا شماری، دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چے آو دا سے دا ور را روان دے چے بیا بسوک دا پروان کئی چے دا حلال دا او کدا حرام دا، خو بس را غونډی به اخون له خود پئی ک د خری ک د سپئی بچ پیسی رو د ار غاړې نه چرالی، نبی علیہ الصلات والسلام به ځان بساته غره د حرام او پیسو نه د رشوت ته پیسو نه بزان ساته، رشوت زمونږ په دې دماغو کې یو خبره ناشتا دا، زما استاد په ذهن کې دا خبره ناشتا دا چه پدی وطن کی پدی زمانہ کی بغیر در رشوت نہ کار نہ کیگی، بغیر در رشوت نہ سمے نہ خوری، خلق مشور کڑے دادا دا یو کتاب دے سادہ باد وینا، ا کتاب کے غسڑی لکھی وی ما وی زخود پتلو رات لو رنزور کلم، ما وی زخود پتلو رات لو رنزور کلم، کار می نہ کیگی پ ما خوگی گنا، دوی دغا سے پتلو رات لو بمڑشی، دوی دغا سے پتلو رات لو بمڑشی، چیتا اسے زی رازی ٹوخے گے نا، ٹوخے دا مطلب رشوتو،
وګور رشوت لینوم بدل کړی دی نو ټوخی وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو چیپاڼه وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو روژه ماتی وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو مبارکي وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو عیدی وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو ډوډۍ وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو ډالۍ وته وایي، رشوت لینوم بدل کړی دی نو اکرام وته وایي. وی اکرام والو کا رشوت لے سمرا خکولے نمی غیدے کنا وی یاد ساتا که دا کیلی پا پٹ که دا مرچکے بن کنو دا کیل کی گینا دا مرچکے دے نو رشوت لکه نوم بدل کی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی دیو دا سے دور را روان دے، خلق با نمون بدلی، نشیلا شراب لبا نوم بدل کی، و سمونها بغیر اسمها نوم بے ولا بدل کری. دا اغا دور دے چی رشوت لیم نوم بدل کرے دے کنا. ما وی اب سر سر می کار دے نو کر کلکشو، ما وی اب سر سر می کار دے نو کر کلکشو، وی که جرند دے دا پلار دا خوب وار دا، چی می موٹے ور لگرم که مسکیشو، چی می موٹے ور لگرم که مسکیشو، وی چی زرور شکنی دا سیب تلوار دا. وگورو تا زمونگ دا خلکو خب خبر ندی دینا چی دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوینا دا. دا اللہ نبی علیہ السلام فرمائی لیو چی مردار خو بڑیری، حرام خو بڑیری، خو پا حرامو که دا ٹولونا ناولی، پا مردارو که دا ٹولونا ناولی. نبی علیہ السلام بیدا دو سیزو ندی، یو دا رشوت دا غا پیسا دا چی دا ٹولو که ناولی دا رشوتو. تا خرا چی سوکی علی نبا دی زمانہ کی رشوتو کنا. بلی پکی ویدی ور سر دویم نمبر یو زیکڑی ور سر آغا پیسی چیز بنده پکی زان خرسی، آغا پیسی چیز زنانه پا زان بانده گٹی، پا بدا ملے بانده گٹی. مو کالا کرنا و تا اردو که وی مو کالا کرنا، چه بدا ملی کوا او پیسی گٹا، کاغا الکان گٹی، کاغا اجڑا گان گٹی، کاغا زنانه گٹی، پا دا غسیز بانده پیسی. نو دا رشوت پیسی دا ٹولن مرداری، دغه شانته د دغه خبري پیسې چې په دې بد عملو باندې د ګټلې دي دا د ټولنه ناکارا. د رشوت د پیسو نه خو ماره ته وي نومونه ولا بدل کړي دي، نو چا ولا نوم یخې دی چې دا کمیشن دی. انور نمونه خو مې مخکې راته وویل کنه چې نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو چې پاڼه ده، نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو ډوډۍ ده، نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو مبارکي ده، نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو عیدی ده، نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو هغې ته روژه ماتې وایي، نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو هغې ته اکرام وایي، نوم یې رشوت نه بدل کړی دی نو هغې ته کمیشن وایي. وے اللہ پاک پا دے خبرو باندے نخطا کی گیلا، ید ویلو ربی ولا ینسا، زما رب خطا کی گینا، زما رب غلطی گینا. دا خود یہودو اگا خبر دا، یہودو تا کتابیانو تویلی شویو چی دا خینزیر پا تاسو باندے گوارے آرام دے. خینزیر ناغی بس جلو کو خینزیر باغی مثال پوخکا اگا واد دے بیتے ویستے اگا تش ڈل دی، نو داغی نبی اغا غوڑی ویستو، ڈل بیتی ویستو، داغی نبی لوخی ڈکڑو، او اغا ڈلو اغا غوڑی بی پا بازار کی خرس کلو، او پیسی بی کور تراؤلی، اغا پیسی بی خوڑی خوشا لبو. ویدا خوا اغا خینزیر دینو کدی غالی تاوی چی دامی کن غوک دیو کردی، بلی غالی و تلاس تاوی خوبا دغا دینو. دغا شانتی زمونگا خلکومو پا نمونو بدلولو باندی، وی پا نوم بدلولو بانده گوره رشوت بد دیگی نا. دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وینا دا غوا چه گوره یاد ساتا دا پیسا دا، او دا قیامت روز را روانا دا، دا یوازی دا دنیا ندا. تبا مریو موتا بانده با مرگم رازی، تخو خپلو بچول مردار را جمع که، تخو خپلو بچول دا رشوت و پیسی را جمع که، تخو دا غلاو دا رشوت و پا دو نمبر پیسو بانده بنگلی اخلی، تا خود غلاو در رشوتو پا دو نمبر پیسو باندی جیدادو نا اخلی، ابیاوی دا دی جیداد امدنو، دا دی جیداد نا دا غنم و جوارو، دا خو زما دا مزدوری دی، دا خو پاک دی، وی ویخ دا دی جیداد چکم دی، دا در رشوتو پا پیسو باندی، دا دا غلا پا پیسو باندی، دا پا حرام و پیسو باندی اغست شوی دی، دا اللہ دربار را روان دی. مری بیوزلو تپوس بکیگی،
نور تپوسونه یو یو تپوس ته او د مال په باره کې دوه تپوسه به کیږي. د مال باره کې به دوه تپوسه، یو دا و عن ماله من اين اکتسب، د مال په باره کې به یو تپوس دای چې دا مال دې د کومې لارې نه ګټلی و، دا مال دې څنګه ګټلی و، دا غلا وه که نه وه، دا رشوت و که نه و، دا کمیشن و که نه و، دا دو نمبری وه که نه وه، دا دوکه وه او که نه وه، دا د پردی ځمکې و که نه و، دا د ملاوټ مال و او که نه و، او که نه دا داسې و چې ډیوټي دې نه وه کړې او تنخوا دې اغستا. وطن عزیز کې داسې خلک هم شته چې ډیوټۍ له نه ځي او تنخوا اخلي، دا رسه تنخوا تالي سمحکمې پکې داسې هم شته چې په میاشتو میاشتو باندې د هغه محکمې هغه خلک هغه ډیوټۍ له نه ځي او تنخوا ورته ټیم په ټیم باندې ملاویږي. دا سری دا به الله تپوس کوي قیامت کې چې دا مال د کومې غاړې راغلی و. بله دا ده چې ته ډیوټي نه کوې او پیسې الی دکه پیسې ستا حرامې دي او دا مرداري دي. ويل للمتوففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون واذا كالوهم او وزنوهم يخسرون. د دې آیاتونو د لاندې مفسرینو لیکلي دي چې هغه سرکاري ملازمین چې هغوی خپله ډیوټي برابر نه کوي او پیسې او تنخواه برابر دي، پیسې اجرت برابر دي او ډیوټي برابر نه کوي، دا په دې آیاتونو کې داخل دي. وردی دغه تنخواه مرداره ده او دا حرامه ده. تپوس به کیږي د الله په دربار کې چې دا مال او دا پیسه د کوم ځای نه راغلی وه. نو دویم تپوس به دا کیږي چې وفی ما انفقهم، دا پیسه تا کوم ځای کې لګولې وه، دا تا په کوم قسم کارونو کې لګولې وه. زمونږ پیسه ایزی کم ایزی گو، مال مفت دل بے رحم، په اسې اخوا دې خوا کې پیسې لګي. یقینو که په دې بعد جماعتونو کې په بانډو کې امامانی او هغه امام له ډوډۍ مقرر کړي چې نن به ولته راوړي سبا به وله پلان کې راوړي، نو ډېر خلک پکې داسې چې خپل نمبر خطا کوي. یا امام استاد له چېرته یو سل روپۍ مقرر کړي چې دې امام استاد له په میاشت کې سل روپۍ ورکوي. یاره د معمولی سرکاري ملازم چې کم دی دا غل معمولی تنخواه چې کم ده نه هغه پنځه شو او دیر زر روپۍ تنخواه ده، خو د امام د پاره خلکو کله کله مثال یو سل روپۍ مقرر کړي چې دا به جومات استاد له ورکوي، خو ډېر ښاغلي پښتانه داسې چې سل روپۍ نه ورکوي. اصل هم د درېو د څلورو میاشتو د جمع شوي او چې کله اجړاګان راشي، اجړاګان چې کله راشي نو په موټر سایکل باندې که زه وایم جنازې له زم موټر سایکل په کار دی نو نه داره دو، بیا موټر سایکل نشته. د بابا را بوتلو دپاره چا سره موټر سایکل نشته چې دی جنازې له بوزي، لیکن د اجړاګانو دپاره چې ته ورشې سړی وي داره موټر سایکل اشاروم دی که شوروم دی، دوره موټر سایکل یې ولاړي په سونو په زرګونو هلته څوک پټی نه، جنازې له چې لړ شي نو پټ کړي، غمله او خادی له چې لړ شي نو پټ کړي، او اجړاګانو کې خانه وي سم ښکلی کار دی. نو په یوه یوه شپه په زرګونو روپۍ تا ورکړي، د دې پیسو به تپوس کیږي دا د خپل بچي حق دې ضایع کو، دا د خپلې ښځې سره ظلم وکړو، دا د خپل ورور سره ظلم وکړو، دا د خپل غریب او مسکین ګاونډي سره ظلم وکړو، دا د خپل ځان سره ظلم وکړو، دا د الله د امر نافرمانی وکړه چې الله تا ته ویلي چې ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. بے ځایه مال مه لګوه، بے ځایه مال لګولو والا دا د شیطان مرګري دی او دا د شیطان رونه دي. نو د مونږ مال په اجړاګانو باندې لګي، زمونږ پښتانه به تعلیم وکړي او دی به سبق ووي. دی نه تعلیم ووایې نه سبق ووایې، خو چېرې سبق وخله راشي او توري نو نور ورپسې ګرځي او جګړه جوړوي، بیا او چې سپینې نو نور ورپسې ګرځي او جګړه جوړوي. ډېره تعلیم مالی نه پاتې رې، ډېره سبق نه پاتې رې. اورې یا یو شان به یا به بل شانی، یا به اکټی وي یا به پیسې وي، نو تعلیم یې نه د سکول ووې نه د مدرسې ووې، یا په یوه غاړه روان دی او یا په بله غاړه روان دی. دا زموږ معاشره ده، دا زموږ ماحول دی. خو دا د والد محترم ذمه داری ده
د پلار چې کله دا ویلو چې ما قبول کړې واو قبول کړې مې دا نو د دو دا پکی ذمہ داری دا چې دې بخپل اولاد په صحیح لار باندې روانې د دې معاشري د دې ابلهونه د دې بلاګانونه د دې نه کوتري بلوګانونه به د دې خپل بچو حفاظت کوي د خپل بچی ته به وای چې بچیا دا تا سره کوم موبایل لې ما سره خو نشته زه خو نه پوهېږم د دې قیمت 450,000 روپۍ دی دا موبایل دا A51 دا تا له چا اغستلې دا پیسې چا درکړې وي بچے تا دریش پی پا ناران کے پا کاغان کے او اگر مالم جببا کے تیرے کڑے نو بچے پا دیو پا زرگو روپے لگی دلی دا پیسے چھو لگو لے دا پیسے دا کم مد نراغلی دی دا سوک پتا سدا سی مین او میرابان سرے خیال لے مارتویر جماعت استاد دا خود اڑے سوک نروڑی چرتر جماعت استادی بعد جماعتونو کې 100 روپے میاش ولا مقرر کړی هغه 100 روپے خنور کړي او تی ناران تا او کاغان تا او هغه سواد ته په چکرو باندې بوتلې وي پته به په زرګونو روپو او په یخ موټر کې چلا مخې ته ناست وی سانګل دې بار کړی وا او لګا لا یو نه کو لګا لا یو وکا لا یو وکا کنه ښه خبره ده او ور خوشې کا دیخوا به سندره لګېدلې دې خوا ته لا یو وکا سبب مردار شوی سبب مردار شوی او دا ستا دا لایو دا ستا دا غانی دا ستا دا غړی دو دا ستا دا ټیک ټاکونه دا ستا دا پاره د ګنا یو سلسله د چتا په سی بروانی دا د پلار دې مداری د چلی به تاسو کوي دا د پلار دې مداری د چ دې به د خپل اولاد داس نه پلاران بس کوي دل از مکه ور کوم او دل نه ور کوم دیو لو عاد کوم او اغیو لین کوم دیو باندې تعلیم کوم او پاغیو باندې نه کوم دا یو چې دینو دلا کور کې زه ور کوم او اغیو لن ور کوم دی به بارزی دا یو به ما سره اوسی او دا بلی او به بار پلان کی دی کی اوسی د دو پزما کې کی سا دی دے باړې کی او د دی بل بچرتا اغه زه کی نه پلارا تعالی دنیا ته دی لنی را لې غلی چې دښمنه او د وینې تو یو لو سر دی کی خود د غمو او د جګړو د فتنو او د فساد بنیاد د کې خود دا کار الله په خپل کړی الله ویش کړی دا الله په ویش باندې راضی شه ستا د مداری دادا چې دې بچی لري تربیت ورکا او دې کله پلاران داسي چې جینه عاقل او بالغ او لوی خزره د ودولو دا د 15 کالو دا او چې څوک را دین نه ورکی ولی وې دې سره به بیا زمکزي دے سر با بیا پیسی زی پا دے بانے با بیا خرچہ کی گی نو جینے پا کور باندے کی نولی زڑے کی پخے کی یاد دی وجی چھ دے سر از مکہ دا یاد دی وجی چھ دا نوکری دا وسرا دا ٹیچر دا دا کلرک دا دا پا ہیلت کے دا پا صحت پا محکمہ کے تنخواہ اخلی نو دا دی وجی بیا نکوی دنی او نی ودی پا کور یا کی نولی دا باد پلارانو دا ظلم عظیم دے لا تکرهوا فتياتكم على البغاء لا تکرهوا فتياتكم على البغاء قران پاک سورۃ نور کی منتوائی وخلقو داخلی جینا کے پ بدامل مجبور کوی وانکحوا الایام منکم بی نکالا د نکاح انتظامو کے دا جینے دا بی نکاح دا دل انتظامو کا دانچ گنے ڈانتے وردوا دانچ گنے دا جینے چرتا دا سی او زیت وردوا چه ده دربار یو ملنگ ده اغته اوالکا چرتا که یو سلی ریس پکس پورو نه نه رشته ولی ده سه زیو گورا چه مناسبی شریعت که ده وی تا تا چه جوڑ پا جوڑ بانده زیو گورا مناسب زیو ور لگورا خو انتظام ور لوکا دغشان تی ده بچه چه ده رسیدل ده و تنخاگانی اخلی و مزدوره کی او پیسی گٹی او تو ولی غم او تپوس نکه یو پلار دماوی پلارا دا زوی خو ریلوی سړی دی او بلا پیسې ګټي مزدوره کوي دل غم نه کوي ورګوي چې زه اخرم نو ورګوي چې زه اخرم بیا کو ادم ولو کوي بیا به د خزي شمع تعلم الغیب ته په غیب باندې پوهیږي نه هغه ګټه وټه کوي پیسې ګټي او د کار دی او بالغ دی او رسیدل دی وخت نو قران ویلی لري داسې چې وانکحوا الایام منکم نکاو کہتا سو اغلا ونڈانو لا پتا سو کے
مواده نه د کړي به واده د اغله د واده تنظیم وکي او کنه کې پلارانو د دې ګنا به پتا باندې اومي دا زوی به د خپل ګنا په خپلم ذمہواری خدا پلارا ته به وسرم ذمہواری تا په ځان غو ګنا راچولې دي اغه دور کلونه په دوبه کې تیر کړو اغه دور کلونه په ملیشیا کې تیر کړو اغه زمانه په سعودي کې تیر کړي پیسې را دیګیو ته په ځمکه علي پیسې را دیګیو ته په کندري علي پیسې را دیګیو ته په کورونه جوړه پیسې را دیګیو ته په آبادی کې او دا تنظیم ورل نه کې چې د نکاح تنظیم دی دا یو ذمہ داری ده پتا باندې زکا لا نکاح الا بولین نکاح چکم دی دا به ولی دا به د ولی په مشرۍ کې او په انتظام کې کنا یعنی پلار به رشته ګوري پلار به د ایاو د عزت ځای ګوري هغه رشته چې هغه په صلاح باندې وي هغه چې هغه په مشوره باندې وي هغه چې هغې کې د پلار مشوره شامله ده هغه چې په هغې کې د مور مشوره شامله ده هغه چې هغه په صلاح باندې ده هغې کې به خیر او برکت وي او کنه الک په خپل سمی ګوتک دي او جینه په خپل سمې ګوتې کې دی راګدي دغه ګوتې په خپل سمې د دې انجام او د دې نتیجه بیا خپل نه خېږي نر پلار په ذمہ دارو کې دام ذمہ داری ده کنه د ذمہ داری نه چې بد د مرداري پیسې راوړه رشوت راوړه او خپل بچو لرا جمع کوا چې را زول سو جمع کوم او زول سو کوم نه سبا قیامت کې دا بچي دا تانه شي خلاصولې قرآن پاک کے راضی چھے کالا دا قیامت رو دی کنا نو سڑے با منڈا ہوئی منڈا با ہوئی تختی با او ارمان با کئی چھے یود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی ہی و صاحبتی ہی و بنی یود المجرم لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی ہی و صاحبتی ہی و اخی سبا قیامت کې به دا پلار وی چې زما دا بچی نه دی دی دې په اور وسوځي خو چې ردې بچی په سوځېدو او په جهنم کېدو زه بچ شم زما دا بچیرې په فدیه کې لړ شي زما دا بچیرې تباه شي خو چې زه بچ شم ښځه به یادی ښځه چې د معنی دا ښځه والی ښځه د کومې ښځې دپاره او د کومو بچو دپاره چې پلار مردارې را جمع کولی د کومې ښځې دپاره او د کومو بچو دپاره چې رشوت یې را یوځای کولی د کومې ښځې دپاره او د کومو بچو دپاره چې پردی خېټې د غریب سیرله د کومې ښځې دپاره او د کومو بچو دپاره چې ردر سترګو یا ختمه شوې وه چې غریب نه غریب سړی چې کوم و د هغه کار به یې هم بې رشوته نه کو د هغه کار به هم بې پیسو نه کو نو دی به سبا قیامت کې وی چې زما دا بچی او زما دا ښځه که زه په دې خلاصېږم نو ښه به یې الله پاکه دا ښځه مې والی الله پاکه دا بچی مې لرکا خو ما خلاص کا کلا چرم نه سبا په ښځه بیا نه خلاصېږي سبا دا الله په دربار کې په دې بچو باندې نه خلاصېږي نو ولې دې بچو له رشوتې را جمع کړې ولې دې بچو له نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی چ گورا کم سڑے چنا جیز مال را جمع کئی حرام مال را جمع کئی درشوت را مال را جمع کئی او بیا چ لگئی نو ام ایزی کم ایزی گو والا مسئلہ دا مال مفت او دل بے رحم دا سے سڑے با اللہ پاک دار الحوان تا داخلی در اسوائے کور تا جہنم تا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیلی من اکتسب فیها اغا سوکو چوی گٹو پا دی دنیا کی مالم من غیر حلیهی مالیو گٹو اغا چی علال نو مالی را یوزے کو اغا چی در رشوتو مالو و انفقهو فی غیر حقیهی اچی لگوی نم بیزای لگو احله الله الى دار الحوان دا سڑی با اللہ پاکو اغا کور دست پکاوی تا جہنم تا داخل کی نو ولی د خپل بچو د خپل خزې د پاره ځان جهنم ته داخله دا رشوت ته يهوديانو صفاتو قران پاک ویلي سمعونا للكذب اكلون للسحت يهوديانو کې رشوت ډیرو نن زویم په مخ د مکه د ټولنه ډیر رشوت په مسلمان کې په مخ د مکه د ټولنه ډیر خلک چې په جیل کې دي دا مسلمانان دي په مخ د ځمکه د ټولنه ډیر خلک چې هسپتال کې دی دا به مسلمانانی
په مخ د زمکا د ټول نړیر خلق چې بے روزګار دي او روزګار نه کوي کار نه کوي تیار لګی دي دا به مسلمانانی او په مخ د زمکا چې ډیر خیر مار دي او خیر غواړي سوالګری دي دا سوالګری مکا سر وې وشي دا په مسلمانانو کې مسلمان داسې و مسلمان خو مونږ باغه مسلمانان نه یو کنه چې څنګه علامه اقبال وې تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی تجھے آبا سے اپنی کوئی نسبت ہو نہیں سکتی کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت وہ سیارہ اگر صحابہ کرام اگر مشران داغی جدا عمل و جدا اخلاق او زما استا جدا عمل و جدا اخلاق تھی مونگ پر رشوت و بان خوشحالی گو زمونگ جیبونا در رشوت پا پیسو باندے ڈک دی اری او کار پاسپورٹ رشوت میڈیکل پاس کا رشوت ویزا رشوت نوکری رشوت زمکا آخوا دیخوا رشوت حالانکہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیو الراشی والمرتشی کلاہما فی النار رشوت کچا اغست رو کچا ورکڑے دے دینے والا لینے والا دوڑ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل دا جہنمیان دی رشوت ورکڑے دے جہنم تبزی رشوت اغست رے جہنم تبزی دغه سی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائلیو چ لعنت اللہ علی الراشی والمرتشی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وے دا اللہ لعنت تی پاغ چا باندے چ رشوت لی او رشوت ورکئی دا پیغمبر علیہ السلام ڈیر مبارک جبا دا دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ڈیر لوی شان دے ڈیر عظیم ہستی دا او آغا عظیم ہستی وئی چ لعنت تے پاغ چا باندے چ رشوت اخلی او رشوت ورکئی بل حدیث کرا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چه لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراشی والمرتشی اول الذی یعمل بینہما لعنت تے دا اللہ تعالی دے طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی اللہ دے پہ لعنت کی پاغ چا باندے چ رشوت ور کئی پاغ چا باندے چ رشوت علی او پا اغا درم اغا سڑی باندے چ دے کے میانس کے دلائلی کئی چہ زبر علی خبر او کم او کرے خبر بزو کم پیسے بزور کما سڑی لا پیغام شا طالب کارو کی زمینس کے دلالم زمینس کے ملکم زمینس کی مثال وڑے راوڑے کوما الذی یعمل بینہما چہ دے رشوت اغستو او ورکول پ مینس کی چلے دو والے سڑے دے تا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ لعنت ویلے دے سرے خیال لے بلو دیتے رائش ویلے دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چ لعنت تے دا اللہ را طرفنا الرائش الذی یسعى بینہما الرائش لعنت ویلے دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رائش باندے یو خو راشی دے یو خو مرتشی دے نہ یو پکے رائش دے نو دا راشی او مرتشی خو اگ دی چ رشوت علی او دا بلی ولا ورکئی خدا بل پکے رائش دے نو الرائش الذی یسعى بینہما دا رائش پکے اغا سڑے دے چھ دے پا دے دوارو پا میانس کے وڑے راوڑ کی خبر اولا دے جوڑی دے پکے ڈاکٹر دے دے والا پیوان ور کئی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیلیو چھ پا دے باندے پا دے میانس کی جوڑو لو والا دلال باندیم لانت تے دا لانتی سڑے رے نن زما استا نظریہ دا جوڑا را چھ بغیر در رشوت نکار نکی گی بغیر در رشوت نہ نوکری نہ کیگی بغیر در رشوت نہ بدلی نہ کیگی بغیر در رشوت نہ ترقی نہ کیگی بغیر در رشوت نہ دا ولی دا زکا چھ ما سر خو تعلیم نشتا بوگز ڈگری دا دو نمبر ڈگری دا قابلیت او پو خورا سر نشتا کنی چھ پو در سر دا محنت در سر دے اہلیت در سر دے نو تا تا بخپل حق ملاوی گی خو حق نشتا نو تزکا پا چور دروازہ باندے رازی او یو گناہ خدا رے چھ رشوت تے نو رشوت بئی خود دویم غٹ ناروا دا دی چھ دا سے حلال دا خلق دا زان دا پارا گنی لکا دا خپل مورا لال پے بلکل و تعلال ہوئی یقینو کا دا دیر دا افسوس خبر دا دا دیر دا غم خبر دا چھ یو خواہ خو یو سڑی رشوت لی
اگر رشوت چې نبی علیہ الصلات والسلام ویلو پټولو کې ناولی خوراک پټولو کې ناولی مال چې دی یو هغه مال لے چې ډمګړې دواله هغه خزا هغه په خپل جسم پروشه باندې ګټي په ځان باندې ګټي چې بعد ملک یو پیسې ګټي دا بدترین مال دی نو بلې وسره ویلو د رشوت مال د رشوت خو مار ته وی چې هغه رشوت هغې له نمونه بدل کړی دي او دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ویناوا چه کم سڑی رشوت اغستی ری نو سطر بینه و بین الجنہ دا رشوت چه کم دے دا وجه نبدا سڑی دا جنت نبندی گی رشوت خور با مطلب داشی جنت تا نزی دا دے رشوت تا عمل دا وجه نا نن منگا چه کم یو خبر دا نو پاغی که در رشوت خام خازمون دا کوشش ته چه داده پکه ورکڑی شی او داده پکه واغستی شی که زر رشوت نورکم ما پتواری بدنام کلی ری تا تاندار بدنام کلی ری تا بل افسر بدنام کلی ری رو را دا خو زی ورکم ما ولا دا خوان ورکلی ری دا خو که زن ورکم تی ولا ورکه تا ولا دا خوان ورکلی ری صحیح دا دا خو ما و تا پده کار بانده عادت کړی دی چې یو سړی ستا اوږې ته ختلی دی ستا ملا ته او ستا سټ ته ختلی دی نو چې سوچ وکړې نو دې کې به ستا هم څه ګناه وي تا به هم دا ملا لږ راټیټه کړې وه تا به هم دا سټ لږ راټیټ کړي ځکه به هغه براختلي د یو لاس نه ټپ نه خیږي تالی ایک هاتھ سے نہیں بچتی په یو لاس باندې تاړی نشي والی مطلب دار سه جرند روانه ده او څه دانې لوندې دي زمون عوام هم داسې شوی دی عوام هم داسې شوی دی چې یقین وکړه چې د دین د خیر تمه نشي کولی د دې چې کم کار او کم کردار دی او د دې کم عملونه دي زمونږ د عوامو نو زه وایم چې که د فرعون په شانتې ظالم سړی حکمران په دې پښتنو په مونږ باندې راغی نو یره یقین دی چې هغه به مونږ ځای ته نه کړي ولې زه وایم که یو حکمران راغی لس کاله دی بادشاہی وکړي خو په لس کاله کې دی صرف دا کار وکړي چې دا حدونه چې کوم د سړک دی سړک دی خپل ځای ته کړي لار دی خپل ځای ته کړي ما لارې ګیرې کړې ری تا لارې ګیرې کړې ری تا سړک ګیر کړې ری د کنده ګیره کړې ده هغه یو خوړ ګیر کړې ری هغه یو شاملات ګیر کړې ری دغه یو سرکاري املاک را ګیر کړې ری سرکاري ځمکو باندې قبضې په لارو باندې قبضې او لارې داسې تباه و برباد کړي دي زه وایم یو سړی په کار دی داسې هغه دې بل هېڅ کار نه کوي په پنج او په دس سال کې خو چې صرف دا وکړي چې د ټول پاکستان سړک چې په کاغذ کې کم سړک دی هغې ته ورسی او کومه کوڅه چې په کاغذ کې کم حد دی هغې ته ورسی بس بل کار دی نه کوي دا چا قبضه کړی دي دا واجپایي راغلی دی د انډیا نه دا هغه د باج کټې نه سیکان راغلی دی هغې کړي دي نه دا دا دلته چې تسپې اړی تلاوت کی استاد کټي مې چې یو دوه رکاته وکم کټي مې چې یو دوه پنځوس رکاته وکړه که پنځوس لکه رکاته دې وکړو خو چې پردی لیش مکه در سره ده قسم په خدای رکه جنت ته لړي نه به ځئ د الله نبی صلی الله علیه وسلم چې فرمایلی وو چې خصبه به الی سبع ارضین په اویاو ځمکو به الله ټومبي په اویاو نو دا لارې دا کوڅې دا سړکونه دا خوړونه دا شاملاتونه دا کندې دا خو عجیبه غوندې خبره ده که د چا چرته کې د شاملات په خوا کې د غونډۍ په خوا کې د مقبرې په خوا کې درې مرلې کورو نو چې درې کاله پسې نندارې له لړ شي نو دوه نیم کنالۍ کرامت د اولیاو حق دی و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.